السلام علیکم امید دارم چې ټول بخیر د جون په موضوع کې به یو نیو علاقې ساس په خدمت کې حاضر یم اعزاز خان را سره دی او ISBQ ISD مدد دار اسلام آباد سیستم دار چې دینه مخکې الله سره ډیر زیات خوښ شو او فوډ ریویو پکې مونږ ورکړو د کوربه وځ مونږ دلته راغلی یو ډیر زیات د شوې میو نو دلته کې به تاسو نن مونږ در کوو د سیور پلاو چې کم دی ریویو بقایا ځان راځي جوړ کړو بس راځي یوزو کنه نو مون خوراکونه کو خیال دې خوراکونه هم ساس د پاره کو کله زمون 25000 روپے ولګي انګلا پچنکار نه دي کمزوري کار نه دي اون سټریو به تاسو ملاوي ګانس او واو 25000 روپے نو ګولا کوم ساس د پاره کوم د خرچیم ساس د پاره کوم چې تاسو یو ګوره ریویو دل لرکم دا کی د سنمه دې سو بیا د کانی پولا او سیور پولا او چې ریټ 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 اور څه بتاسته ریټ به خایو چې ریټ ګان دې ارزان دې چکه موټر ارزان نه هغه ته بیا را دي انګلا پچنکار نه دي داګه سیستم دې چې موږ راغلي سار یو او سار موږ چې نه اسکلې غرمه هم سره دی خوړلې تقریبا دا 4 بجې دي جی السلام علیکم او ماشا الله اوس هم وګی نه یو نه یو نه یو کنه ماته پتا نه اوس بزو تباہی بگو تباہی او یو الګ ته له بیړه کرکو نو وای روان یو اند وی یو ان شاء الله ډېر زره سیدو علی به تاسو ته خایو سیدنال ور سیوا سنگل چکن پلاو اسپیشل دیا دیں 455 والا چې سړی کوم مین سټاپ مونږ آرډر کړی وی کنه هغه لیټ راشي او په سلاد باندې مونږ ځان موړ کو په درنګ لاندو رايته کې وو دا بھائی دا شکار دے کنا چی ڈیر مزیدار روٹے مو کھوڑلا دا سیور چکم دے ریویو دا سیدا چی پولا وڑ اومبے چکم بلیٹ راگے نو اگے چاول لگون تکیہ خو بقایا دا اگے چکم چکن پیسز ہو یا شامی کباب ہو گڑے مزیدار مزیدارو دویم بیا تاسو به نه نه خبر جی دا ډبل پلیټ نه بعد مونږ بیا سنگل پلیټ هم راوغو ته چې بای بای بیا ستومان وغه بیا مونږ نه لخوا وی شو دا غرضان سره شاته پیک کړی دي او نو د دې چې کوم ریویو وا اوورال 455 روپے باندې دا ډبل پلیټ
او دا غین علاوه سنگل پلیټ زما خیال په 350 سمثنګ دا سو کنه 355 باندې نو دا ریټونه دي 2500 2600 روپے زما نه تقریبا د دریو ډبل پلیټو او د دریو سنگل پلیټو واغسته ریویو زما خپل ځانې خوښ شې شانه ستاسو ریویو دا یاره سیور ماشاءالله خلک په ډېر زیاتو مطلب دا چې لکه د نوم تل دی خو کوالټی هم خدای گزاره کی یاره ډېر خدای تقریبا د ډېر ډن نه خلک او ان شاء الله دا سی خپل خپل لاګونو کې وساتو په خدمت کې حاضرې کو نور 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 ټول ان شاء الله ریویوز را روان دي چې کم تاسو وای نو هغه موږ ته کمنټ کوی هغه ټل ته موږ زو تاسو لپاره دا خرچې چې کم دي 15000 روپے 20000 روپے ځي شان لګي کنه دا تاسو لپاره لګي کنه جی نو ان شاء الله په بل واکه تاسو سره ځي شان ملاوي کې موږ ملاوي کو یو بل خپل ریویو د بارا نو درغه پورې موږ له اجازه راغې الله تعالی